Άρα είναι το σόλι. Enter your place, bro. Da. Da, cam zero. Din dizi. Spectacol era gândit. Și frate, eu s-o pânzi. Zero, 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 zero. Da, până mai să rigi, până Sei video, ok. Da, da, da. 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 Pe tag mai e de sub pensii. Pensii de mai e camera. Pe zoom de zama. Să rog, mă iau, cea că oare că ne ia rădașul. Mă spre la metodă de mâine. E regine, bi. Dem eu fac imra. Dem film, bi. Venim sau așa zifa locării. Zem Gergean, bă, șapărăr bun. Assalamu alaikum, bro. Wa alaikum assalam. Where are you from? I am from Peshawar. What are you doing now? I am enjoying here. Are you enjoying the Eid? Enjoy the Eid has gone, but we are enjoying it. Okay, after. So what was the plan for tonight? Tonight nothing serious, but we came here for only for fun. Are you using TikTok? No, I'm not using. Oh, that's good idea. Yeah. So be enjoy and be safe. Okay, bro. Okay. And take care, Delta. Bacha kala raguli dekhi parek ta. خا اختر انجای کی او مزه کی ډیره مزه کی جی وخه ډیره خوړلې وکړه یاره داسې خوړلې جی زه ته نشم السلام علیکم و علیکم السلام ته کوم زه زه په اتباد فیسکس پېښور اختر مبارک شه ویل غواړم یار اختر مبارک زه دوه مختر خسته دې شو ډیر خسته لیکن دا پبلک ته وګوره سړی حیران شي کرونا چرته لاړو ها او نو دا پبلک دا اخو دې خلک ډیر خلک راغلي او لکه کرونا د وجه دا بیا هم خلک راوت دي او کرونا شته دي کرونا لازمی شته دي ما روډ بار ملک دي ابي ګا هسپتال کې وا التا داخل دي اډمټ شوی التا بس الله دې خپل روخه مو کې دې پارک بار کې سویل غواړي یا پارک خو ډیر خسته دي ماشاءالله او لګ ورکوټ دي غټ شي صحیح وي او خلک ډیر دي مونږ راغلو مې لکشن دي خلک ډیر او پر غټ کې دا بخه خبره خطا سو انجوای کوي او مونږ بسو جو خاجي او ګرمي ډیره سي وایي انجویمنت مو کو یار بس شکر دې مو کو خزال لمل شډر مې وعلیکم السلام څنګه یو راخه شکر دې جی تاسو دوا ده اختر بارک څه ویل اختر بارک به ردا وې مچ ګرمي ده او باندې پارک ته راغلو انجوای له مزه شته دی اختر مزه ډیره ده او مزه پوری ده پارک بارک څه ویل غواړي پارک بارک به دا وې مچ د فیملی لپاره یو یو بیل ورځ جاین کول غواړي کنه چې د فیملی له یو بیل ورځ ورکړې هفته اتوار او نور د عام ورځ چې کوم دای دی عام دغه ورکړې ولې چې فیملی فیملی اگر دلتا نشی رات لے گا نا دلتا بوائز دیر زیاد تھی دے بارا کے بدا فیسیلیٹی بارا کے سویل والے فیسیلیٹی بارا کے پارک با فیسیلیٹی بارا کے بدا ہوئے ہوگا نا چیزا پارک دیر دیر زیاد اوڑو کے لیکن سمنگ پا دی عوام مائوالی چیزا پیخور خار او بیر پیخور نا چکم ارد گر خلق دی اغم دیر زیاد تھی نو دا پارک لگ نور هم زیم چې لگ کولاو کې ان شاء الله امید دي چې تاسو دا میسج به ورته زموږ مونږ کې په ګورنمنت نو ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې دا نور څنګه یو ورور مې طبيعت سیات نه خره دا کم زه را خره دا تاګه یونیورسيټي روډ باندې پاتې کیګو څه کې دلته وا مزید اخترونه دي خو خو مخ نه خمره تور شو الحمدلله تر اغلو چې سو وینو ماشاءالله ډېر خوشاله وا او خوشاله بنوي ورور جان دلته ماحول خو چکا ها د فیسیلیټي بارے کې سوال غواړي پارک د فیسیلیټي بارے ما د پارک فیسیلیټي بارے کې ځي سم نشم ویل تاسو خپل لګا دا کیمرو ګرځوي زمونږ چې کم یان جنریشن دی کنه دا الحمدلله چې دا ټول لاسې د دې مایند دا چې جوړ شوی دی کنه چې زړه په چې نشم ویل ورور جانا لکه ته دلته مطمئن یې زه الحمدلله مطمئن یم خو چې دا کوم فیملی راضي کنه د فیملی ممبرز لپاره پکا دي چې دی لا خپل فیسیلیټي ورکړي ځکه چې دا کوم مشتر زمونږ د پارک کې ان شاء الله دا به ګورنمنت ته وایو دا فیسیلیټي بخا مخا ورګي ولې چې فیملی سیف نی نو دا بیا پارک نشو ډیر مننه دا کم زی نه تا کال څنګه راغلی دلته بچا کر لا راغلی مزه کوي خود مزه کوي لکه پس سوچ دل ترازی بس لکه موږ غو راځو لکه خپل ټیک ټاک را بارا ټیک ټاک ولا پر ټیک ټاک کې سونه پینس دي
سی چی دی بنز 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 کا کم اس کے 1200 1200 یہ لائکس دے سونا جی لائکس دے 7000 پوری دی ٹک ٹاک لگا انجوائے کے ہاں انجوائے خدے مینوال لسا با پیغام مینوال دا ویم دی کا راجی ٹک ٹاک کی جوڑا ہوئی غلط کار مکا ہوئی انور داسی نہ کشتے کی دا چکر مکا ارسا کا ہوئی بس زمون پروگرام اختتام ترسی من ملګرو نه تاسو نو کوم ان شاء الله تعالی عزیز چې نیکس ویډیو کې به مونږ تاسو سره یو د خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان.